السلام علیکم قدرمنو کتونکو دا وخت معاذ خان سره موجود دی په یو موضوع په یو ټاپک باندې خبرې اترې وکړو. معاذ خان که موږ او تاسو وګورو نو په لارو کوڅو په کورونو په مدرسو په جوماتونو او بیا په سکول کې هم د ماشومانو سره دغه کلیکر ورته ویلی شي څه بلا ده دا ټقای رخیږي. د دې حوالې سره تاسو ته پیغام ورکوئ جی. بسم الله الرحمن الرحیم. نو ټول نور خو زه تاسو ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې تاسو مالا مقرر کړو په دې موضوع را د باس کولو مقرر کړ چې لکه مطلب دا نن سبا هغه ډېر زیات ضروري دی جی. ټول نه اول خو زماله د ماشومان د والدینو ته د درخواست چې مهرباني وکړي د دې په ځای باندې د دوی په لاس کې قلم ورکړي کتاب ورکړي یا څه داسې تربیت ولورکړي. ګوره دا خو دومره غلط شی دی چې دې په لارو باندې ځای په ځای باندې مشران هم ذهني بیماران کو کورونو کې بیماران چې کم دي هغه نور هم پریشان کړ نور هم بیماران کو. نو موږ د ټول د دوی والدینو ته دا درخواست کو چې یوازې دا شی خو نه دی خصوصا دکاندارانو هم ته دا درخواست کو چې پرز کتا سره زهر درکې یا یو غلط شی درکې دا غي د خرڅولو په ځای باندې مهرباني وکړي یو خشه چې کم دی هغه میدان ته راوباسي چې په هغه باندې واړو مستقبل هم خشي خلک د دعاګانې هم کوي او تاسو د ګټي وزیره هم جوړ شي. نو زه د ماشومان خلاصه کې واړو ماشومان په د خزوانان کسان چې کم دي دا غو سره تسبو په شان دا په جیب کې دی په لاري چې دا ټکارې شروع کړي خلک دومره پریشان کړل چې داغه څه حد سر نه نشتی. لیکن افسوس دا چې معاشره چې کومه دا ډنده شو د دې د زر سترګرندې دي د خبر ته هیڅوک توجه نه راغلی چې هغه ډیر معمولی په دغه کې په نظر ډیر معمولی ښکاري لیکن داغه زهر دومره زیاتی چې هغه د حد نه زیاتی. موږ د مشرانو ته دا درخواست کوو چې په خپل مشرانو باندې جوړ نظر وساتي او د دې شنه واپس راوګرځي د دې شي په ځای باندې پلاس کوله تسبیح ورکی قلم ورکی کتاب ورکی څبل څه دواګانې وته چې په لار زی دا وایي ثواب به هم کېږي آخرت به هم خېته کېږي خلک به تم دواګانې کوي خلک به هم نه پریشان کېږي مریضان به هم نه پریشان کېږي تاسو به هم مطلب دا رګاډو سره نه جنګي دا ټکار په مخ باندې جوړ مخ ته نه ګوري خو مطلب دا دی روان دي. تاسو د 1968 د انګريزانو هغه منصوبه چې د اغلن مسکر کامیابی په تکمیل ته ورسېده او د پاکستان ګډ ته ورسېده. په حواله زدا یو خبره تکومه چې ګوره ما مخکره ته دا خبرو کړ چې د دې شي پیدا د سر نشټین او نقصانات دومره زیات دي چې د انسان د زندګۍ او د جسم د اعضاء سره لبي کول دي. سترګې یو اهم شی دی چې په انسان سترګې رپټه کې د نظر قیمت معلوم شي یا مطلب د نظر د قیمت د ډړون نه تاسو کې چې آیا د نظر څه قیمت دی. نو دا خو یو تباہی ده هغه ک انګريز جوړ کړل ک بل چا جوړ کړل ک بل چا خدا تباہی چې د پرس ک تباہی جوړیږي د مسلمان د څه د پاره دی دی به د تعلیم د څه د پاره دی د مشر د څه د پاره دی دا ټول چې کوم دی دا په دوه باندې بیت کېږي چې دوه خپل بچی چې کوم دی نن د دې شنو واپس نه کړو نو سبا دوی د دې شنو سره مخامخ کېږي چې قسم په خدای چې به د ماچری د پاره د کور د پاره او د کوڅې د پاره یو غټ ناسو. معاذ خان اخره کې انتظامیه ته څه پیغام ورکوي بیا په 13 کم دکانداران چې دا سيزونه راوړي او خرڅوي هغه ته څه پیغام. اصل خبره ده دکاندار ته موږ دا سوال کوو زمونږ ورور د استاد رزق د ګټلو لپاره نور زریوم ډېری زیات دي یوازې دا نه ده ته مهرباني وکړه د دې نقصانات زیات دي قوم تباہ کېږي معاشره تباہ کېږي ینګ طبقه چې کوم دا هغه په گمراهۍ طرف ته راغب کېږي مهرباني وکړه دین نقلا چی د انتظامی دا اولنی فرض جوړیږي چې یاره د یو غلط کاری اګله دا پکاره چې فورن پاکه باندې لاس واچي او هغه دکانداران چې کوم دي مطلب دا دی هغه ته وارننګ ورکړي چې دا شی ورک او کنه ورکړي بیا دومره سخت جرمانه چې اندر پاره څوک جرأت ولري. صحیح ډیره مهرباني خوشاله.